دغه دوستانو راغلو د مینوال خواته راغلو دلته ګوره چې ګلالي ماشومان ناست یو نن د افغانستان د والیبال غوره لیگ دویم پړاو سیالیو دویمه سیالی ده د نختر او بوسترمن دلته ګلالي ماشومان مخه کناسي لدی سره به وغږیږو چې د کوم لوبډلې مینوال دی او کوم ځای راغلی دی ستړی مشي اول ځان مری پکې زما نوم انیب دی پلار نوم جاوید دی انیب پلار د کوم ځای راغلی د کابل نه د کوم لوبډلې مینوال دی زه د بوست تاسو ځان مری پکې زه سیب پلار نوم می تواب ده خا د کوم ځای راغلی حسیبه د کابل نه حسیبه لا بغیر د لوب نه د سبق وای و کوم لوب خو پینګ پانګ فوتبال کرکټ شیان ته خپل کوم لوب کې زه پینګ پانګ خا پینګ پانګ څه قسم لوب ای ټیبل ټینس خا ډیره خا کور ودان نه پله د خواته بل ورور مې خوا کې ناس ته تاسو ځان مری پیګی سلام علیکم زمونی به ما د کابل سیدون کې ما مونی برحمان د کوم لوبډلې مینوالې د بوست د بوست څنګه تاسو ټول د بوست مینوالې استه بوست زمونږ د پلار تیم ده تاسو ځان مری پیګی د مانو یاسر ده د پلار نوم یې اجی تا خا یاسر جان له کوم ځای راغلی د فران د پرانا نه د کابل نه خا کابل نه راغله یا سرجان د کوم لوبډلې مینوالي ټیبل ټینس والیبال دلته والیبال لوبه اوس شروع کیږي ته د کوم لوبډلې مینوالي دلته د کوم لوبډلې د خوخي خوس نه بوس بوس دیواله خوخي ډیره ښه ده بس دوستانو تاسو د ګلالي ماشومان ولیدل دوی په ډیره علاقه راغلي دي دلته او د خپلې خوښې لوبډله تشویقوي.